بسم الله الرحمن الرحيم. وبيان الثاني في من تلا آية السجدة في صلاته أنه يركع بها قياسا كما تلغوك شاته دي النزو كبس مثلا دا کڑیوا تعریب دے استحسانم کڑیو کے یادم بھی او بے ویلیو چلو اقسام دے استحسان دی استحسان بالنص بالاجماع بالضرورت دریو وړو مبارک ویلیو دلتبا استحسان راجحی پا قیاس باندی دا سی وکانا او څلورم نمبر استحسان بقیاس الخفی دی مبارک ویلیو چې داو د قیاس جلی منس کې به معارضه لانجه وي نبی به منګه زمنګ د حناب بنس باندې علت کې دارومدار په اثر باندې دی معدل کېدل باندې دی موږ به اثر ته ګورو اثر د چا قوي دی اثر خفیه استحسان بقیاس الخفی قوي دی او کنه د قیاس جلی قوي دی دا چا اثر چې قوي و غلبه ترجیح ورکو دا قصه پرون شوی وکړه نو کچری اثر د استحسان بقیاس الخفی قوي قیاس باندې بوله ترجیح ورکو او کچری اثر د قیاس جلی قوي و استحسان بقیاس الخفی باندې به بقیاس جلی له ترجیح ورکو دغه دویم صورت د پاره مثال اوري اوس چې اثر د قیاس جلی قوي به استحسان بقیاس الخفی باندې ما تلک متوجه شي مسله دا چې کله سره آیات سجده ولولي نبی به سجده تلاوت کوي نو دا څنګه کنه نو سوال لا دی کې یو سره آیات سجده ولولي او به د سجدي په ځای باندې مونږ کې یادوما یو سره په مونږ کې قرات کئی آیاتی سجدی ولولی او بے وی پرکو کی نیت کوما دا سجدی تلاوت دا پارا نو کافی کی گی کہ نا کافی کی گی وس پویش ہوئی نمری سے قیاسی جلی تقاضا کی چی کافی دیشی لکا حفاظ نن سبا دا سکیم رکو کی نیت دا سجدی تلاوت وکی او استحسان بقیاس الخفی وی چی بی رکو کی نیت د سجده تلاوت کول نه کافی کیږي سجده وکي په دې دوړو مسلو پوي شو ماته توجه کوي چې خبر ور سره حل شي مليسه د قیاسي جلی اثر ظاهره راجع مرجوح دی کمزور دی او د استحسان اثر ظاهره د قوي دی او اثر خفی اثر باطنه دا د استحسان کمزور دی د قیاس جلی قوی دی خونی درنکو اثر ظاهره د استحسان قوی دی د قیاس جلی کمزور دی او اثر خفی چې دی باطنه او اعتبار غیلی که هغه د قیاس جلی قوی دی او د استحسان هغه کمزور دی اوس ودا لا څنګه نه ما توقع شي کا بھئی استحسان وی بلکہ استحسان قیاس را مخ کی گئی قیاس وی چې رکوع چې دا د سجدې پشانده کنه رکوع سجدې پشانده او کنه منی قرآن لال شي قرآن کې الله پاک د سجدې د پاره لفظ د رکوع استعمال کړي داود علیہ السلام مبارک فرمای فخر راکعا واناب فخر راکعا اغرزید الرکوع کونکه لفظ د رکوع استعمال کړي مراد ترنه سجده رزق بزمک غرزیدل چی ها سجدی کی که رکوع کی نو قیاس جلی وی چې بی رکوع اطلاق په سجدم کولې شي او د سجدی اطلاق رکوع باندې کولې شي نو یو بل کار ادا کولې شي نو کله چې آیات سجده ولوله نو سجده په کار ده خو رکوع کار کولې شي په رکوع کی کار کیږي بس خبر ختمه ونه رسیدي او دا اثر ظاهری دی قیاسو استحسان وی جی نشه کوله ولی وی سجده وی لیکیگی خپل تنده پوز پزمک لگولو تا تعریف داده وضع الجبهت علی الارض او رکوع وی لیکیگی انحنا دا قیاس کے تصویری نور قیاس کی سر بلک ٹٹیدل ہوتا
نو حقیقی معنی د رکوع او د سجدي متضاد ده رکوع بیل شي سجده یو بل معنی نشي ور قیاس کوله نو اثر ظاهری که تاسو کتلی اثر ظاهری د استحسان هغه دا شو چې هغه حقیقت له اعتبار ورکي حقیقت کې سجده بیل شه دي رکوع بیل شه دي او اثر ظاهری د استحسان دا دی چې هغه مجازن رکوع ته سجده او سجدي ته رکوع وي حکم یو بل ورکي ماتسي ویل الټا می ویل خځي اثر ظاهری د استحسان دا دی چې رکوع دا او سجده دا حقیقی معنی د دوړو بدلی دي نو دارو مداري په حقیقت معنی دي او قیاس جلی اثر ظاهر غدا دي چې هغه دارو مدار په مجاز دي رکوع ته مجازن سجده او سجده ته مجازن رکوع نو اثر ظاهری د قیاس په مجاز دي او د استحسان هغه په حقیقت دي او حقیقت راجح ای په مجاز باندې لنډه دا د اثر ظاهری د استحسان راجحه په قیاس جلی باندې پوه شو کنه دې بل عبارت مو وایو ته وګورئ او بیان الثانی بیان د دویم صورت چاغه کې قیاس جلی له ترجیح په استحسان باندې فی من دا کسب مبارکی هغه کسته تلا چول ولی آیت سجدتی آیات د سجدی فی صلاته پمنس کی نو انه يرکو دا تالی تلاوت کون کې به رکوع کوي رکوع کی بها بدغه سجده باندې په سبب د آیات سجدی لوستلو باندې پوهیږي کنه به قیاسا دا کول شي انه دا تلاوت کون کې چې د يرکو دا رکوع کول شي بها د آیاتی سجده لوستلو په سبب قیاسا دا رکوع من قیاس کو بچا سجده باندې حالکه رکوع په قیاس سجده څنګه قیاس کې لأن النص ذکر نص چره قد ورد وارد دی به بدی خبره چې رکوع د سجدي په ځای ودرېدل شي قال الله تعالی الله تعالی فرمایي وخر او غرزیدل راکیان رکوع کوونکې نو رکوع کوونکې کې سجده کوونکې نو د سجدي د بارے لفظ د چا راوړو رکوع راوړو دغه شان د رکوع د بارے بل لفظ د سجدي نو در سجدي کار برو کوم ورکول شي وانا الله طرف ته رجوع کوونکو او فل استحسان کی استحسان تقاضا دا کوي لا یجزی چې کافی دي نشي د تلاوت کوونکی د آیت سجدي دغه د بارے د کافی نشي رکوع د سجدي د پاره د سجدي پځه لا یجزی کافی دي نشي دغه تالی د پاره ولی لان الشرع شریعت چې امرنا مونږ ته امر کړی چې کله مونږه آیت سجده ولولو بالسجود امر پڅ کړي چې سجده دی وکړو او سجده ویل کېږي وضع الجبهه على الارض والركوع چې دا خلاف او خد دې خلاف دا خو انحناء ویل کېږي نه څنګه سجدي د پاره رکوع کافی کې تاسو پوهې شولې برګوري لکه منس کې سله سجده کولې شي وای مړ ورکه کې دا سجده په دې رکوع کې راوله مراوستي شي رکوع په منس کې د سجدي د پاره کافی کېدل شي حق یو سله بیماری اشاره د رکوع په شان کې سجدي د پاره بیل مسله دا نه یادومه سله خبر خبر دی وای د سجدي رکوع کوم او د سجدي د پاره کافی شي کېدې شي نو استحسان وای څنګه چې په منس کې د سجدي صلاتیه د پاره رکوع نه کافی کیږي نه سجدي تلاوت د پاره بم رکوع نه کافی کیږي پوه شوي په فهذا اثر ظاهر دا تر اوسه چې قصه وکړه چې د وجه د مشابهت نه سجدي ته رکوع ولا حکم رکوع ته سجدي ولا حکم ورکول دا اثر ظاهری د قیاس او دغه شان سجده دی بیل شي او رکوع دی بیل شي دا اثر ظاهری د استحسان فهذا اثر ظاهر دا خو اثر ظاهری تاسو په شولې او کفاده د سوی کون الرکوع غیر السجود رکوع خو سجده نه وي وعدم کفایت احدهما عن الاخر یو د بلنا کافی نشي دا خبره
استحسان ولا خبر بسرب تروالو کا هذا کم حاشیه لګولې نه دین دا معلومیږي صرف د چا خبره کوي استحسان. فهذا دا سجده او رکوع یو شی نه دی، یو د بل نه کافی کیږي، دا اثر ظاهری دی د استحسان. فاما وجه القياس، هر چې وجه د قیاس منګه وختي بیان کړلا، فمجازنا خسر مجازو مجازن سجدی ته رکوع ویلې شوی و، مجازن سجدی په ځای باندې رکوع کافی کول غواړي دیو، نو وېدا مجازي محض دی. لكن القياس اولا. تاسو دغه بلې پوه شئ. اوس بره ګورې به توجه ده کنه، شیخ وران نشو زی لنډو الفاظو باندې یو پیروي مګورې یو سړی په مونځ کې آیت سجده ولولي، نو حکم خدا دې سجده دی ول په مونځ کې وکي، خو کدا وی رکوع کې نه د سجده تلاوت کوم کیږي کنه، استحسان بقياس الخفي وی نکیږي، قياس جلی وی سیده. او اثر ظاهری د استحسان بقياس الخفي هغه په حقیقت بنا دی، رکوع بیل شي سجده بیل شي، حقیقت د دواړو جدا جدا، یو د بل نه کافی کیږي. تاسو پوه شئ. او اثر ظاهری د قياس جلی هغه ویږي کله کله رکوع سجدی ته او سجده رکوع لفظ سجدی د پر استعمالي کی ګور قرآن کې استعمال شوی، نو مجازن موږ داسې کوو چې رکوع کافی کوو د سجدی، نو مجاز معنی بنا وشوله، هغه بچا بنا کړي حقیقت معنی، او غولا بسبله خبره کړي وڅنګ چې منځ کې سجده صلاتیه د پر رکوع صلاتی نه کافی کی پوهیږي په مخکې راځي. لكن القياس أولى بأثره الباطني بيانه أن السجود عند التلاوة لك بروغري بلي سے بس من اثر باطنی ته ورزو پټ اثر تا من ویلیو هدا قياس جلی قوي دی، د چانه قوي دی دا استحسان بقياس الخفينا، نوغه کم دی نوغه شي استحسان بقياس الخفي اثر باطنی اقياس کولی، هغه په مونځ باندې قیاس کول دی او د مون نبار پر رکوع باندې دي. څه مطلب لغوک شي؟ لکه وختي مونږ ویل مونځ کې یو سړی د سجدې په ځای رکوع کوي، دا رکوع د سجدې صلاتي نه کافی کیږي، کافی کیږي لکه نه کافی کیږي. تاسو نه د خبره کې سرونه غلو خوځوي کنه یار نه پوهیږئ. مونځ کې سجدې صلاتیه چې دا د هغې په ځای سړی رکوع کوي، هغې نه کافي کیږي نه کافی کیږي. پوه شئ په دې باندې عمدق شان سجده تلاوت نمبر کو نه کافی کیږي. قیاس شو کنه مخکې ورشه من نه بعد یو سړی سجده تلاوت په ځای تش رکوع کوي، سجده تلاوت د لپاره کافی کیږي، من نه بعد نه کافی کیږي. نو منځ کې رکوع د سجده تلاوت د لپاره نه کافی کیږي. دا کوم اثر او اثري د استحسان بقياس الخفي اثر باطني و پوه شئ. د قیاس اثر باطنی قوي دی، هغه وی ګوره سجده تلاوت دا مقصود عبادت نه دی، عبادت مقصوده نه دی، دا شي نه پکې نو توجه. سجده تلاوت چې دی عبادت مقصوده نه دی، په دې پوه شئ. دلیل ملي صاحب نظر د هغه عبادت صحیح کیږي چې هغه عبادت مقصوده د نظر ګڼ شرایط دی، یو پکې دا دی نه که څوک د سجده تلاوت نظر ومني نظر نه صحیح کیږي، ولی عبادت مقصوده نه دی. دا دلیل شو چې سجده تلاوت عبادت مقصوده نه دی. په دې ټکي ټول پوه شو. خنو به په دې کې مقصود څه دی؟ جی په دې کې قیاس وایي، قیاس جلی وایي، به وره قیاس جلی وایي سجده تلاوت عبادت مقصوده نه دی، ځکه که څوک نظر مني نظر نه صحیح کیږي، نو به پکې مقصود څه دی؟ هغه تواضع ده، هغه څه ده؟ تواضع ده، الله تعجزي ده. دغه تواضع چې څنګه سر بزمکه لګي پوره کیږي، دغه شان پټټېدوم پوره کیږي، خیال هم دې کنه دې هغه هم پوره کیږي. لکه الله پاک چې دې جل جلاله دې اسمانونو وغیرہ مبارک وي يسجد من في السماوات دغه اسمان او زمکه سجدي کوي کنه، والجبال او دا دا ټول بزمکه را غورځيږي
مراد تینا څه ده هغه عاجزي ده پته ولګېدله چې مقصود هغه چې کله عبادت غیر مقصودی به عاجزي تواضع مقصود وي بلکې کده سی وایو د الله خبره منل مقصود وي په رکوع کې مې او په سجده کې پوه شئ پاتې شو استاسو قصه چې به مونږ کې ولې رکوع د سجده صلاتي د بار نه کافي کېږي دا سوال وکړه به مونږ کې کوم سجده دا خو عبادت مقصوده ده او رکوع ځان له عبادت مقصوده ده نه عبادت مقصوده نه یو نه بل نه کافي کېږي او موږ د غیر مقصوده خبره کوو غیر بار یو د بل نه کافي کېږي جواب شو کنه بلې څه ویلو چې مون بار کې یو سړی د سجدې تلاوت د پر تشرکو کې نه کافي کېږي دا ویلو به مون بار تشرکو د سره عبادت دینا هیڅ هم نه ده سره عبادت نه ده چې نه ده توجه جی نو د سجدې نه کافي کېږي عبادت بس سجدې نه کافي کېږي خو نه ده نو مونږ کې رکوع عبادت ده د سجدې صلات نه کافي کېږي ځکه هغه مقصودی ده البته سجدې تلاوت نه کافي کېږي ځکه هغه مقصودی عبادت ده نه او رکوع د خپل عبادت ده مونږ کې او د مون بار چې رکوع د عبادت نه ده چې نه ده نه مقصودی لا کافي کېږي نه غیر مقصودی لا زه خو به صحیح وایو شم چې صحیح حساب وایي مخکې ځو کنه او ته وګورئ نو اثر د چا قوي شو د قیاسي خفي چې وته مونږ وایو د هغې قیاسي جلي وایم وګورئ لیکن قیاس چې د اولاد چې مونږ په عمل وکړو باثره الباطني د خپل اثر باطني په وجه بیانه ان السجود عند التلاوه سجده د تلاوت په وخت کې لم يشرع قربة دا مشروع شوی نه ده قربة مقصودة چې دا د قربت مقصوده وي عبادت مقصوده دی وي دلیل حتی لا يلزم تر دې چې نه لازمیږي بالنظر د نظر په وجه باندې معلومه شوله چې عبادت مقصوده نه ده وانما المقصود نو به پکې مقصود څه ده وانما المقصود مقصود د سجده تلاوت نه مجرد ما هغه خالص هغه کار دی راتللی په هغه کار باندې يصلح چې هغه صلاحیت لري تواضعا د تواضع د الله د تابعداري د عاجزۍ پیږي به ورکوع فی الصلاة او رکوع فی الصلاة چې دی عمل هذا العمل هغه د عمل کوي کنه هغه د کردار ادا کوي کنه پیږي به کنه به دي سجدې صلاتي علم ادا کوي کنه یار هغه خو عبادت مقصوده دی ایک یو د بل لفظ نشي ودرېدل بخلاف سجود الصلاة په خلاف د سجود الصلاة ځکه عبادت مقصوده ده دا غي بزی رکوع نه ودرېږي ورکوع فی غیرها او په خلاف د دې چې رکوع د صلات نه بار وي ځکه هغه د سره عبادت ده نه نتیجه فصار الاثر الخفي وګرځیدل اثر خفي د قیاس جلی وګرځیدل اثر خفي د قیاسی جلی مع فساد الظاهری سره د دې نه چې ظاهری فاسد هم دی اولا وګرځیدلو من الاثر الظاهری دا اثر ظاهری د استحسان نه دا اثر ظاهری خو کنه خو مع فساد الخفي باقي کې فساد مع الفساد الخفي فساد بکی خفي پروتو لنډه دا د عبارت کې وای د قیاسی جلی سره د دې نه چې اثر ظاهری فاسد دی خو اثر باطنی قوی دی دا راجح دی په استحسان بقیاس الخفی باندې سره د دینه چې دا اثر ظاهری راجح دی خو اثر باطنی فاسد پوه شئ په نور الانوار کې د بار به مثالونه مر کړی دي وهذا قسم عز وجوده ليس صاحب د وسامي وای دا قسم چې کوم بیان کو کوم یو چې هغه کې قیاس جلیل ترجیح په استحسان بقیاس الخفی باندې عز وجوده د دې وجود ډیر کم دی کم کرته داسې کیږي عام طور باندې استحسان بقیاس الخفي راجح وي د چانه د قیاس جلینا او که تاسو ذهن کې نور الانوار کې مثال هم دی چې کله غیر معقول اللحم طيور چې دی کنه هغه په یو اوبو کې مخو کوي نه رسي به ومنګ وایو په پاکي استحسان بقیاس الخفي وي قیاس جلی وی اوبه ناپاکی ولی د دې اوبو کې د دې جوټه لاړه او جوټه جوړیږي د وخت نه
غوښه د غیر ماکول اللحم حیوان نجسه ده، نجوټیم ناپاکه ده، نوبیم ناپاکه کړلې وای کنه وای. استحسان بقیاس الخفی کم اثر باطنی دی پټ ام چې راوګرول هغه وای چې دا وبو کې مخوکه وای او مخوکه خو اډوکی اډوکی د مړ او د ژوندۍ د پاک او د ناپاک پاکي هلکه والله چې خبره وکړه خیر هم دې کنم دې نو مزکه پاکي دي. دا مثال ته تیر شوی نور روان دي. واما القسم الاول فاكثر من ان يحصى، هر چې قسم اول دی چې استحسان بقياس الخفي راجح وي فاكثر دا زید دی من ان دین يحصى چې وشمارل شي او ګڼ مثالونه دي. ثم المستحسن بالقياس الخفي لکبر وګورئ چې په دې قصه ټول پوه شو. نتیجه دا موږ د استحسان تعریف وکړو، دغه څلور اقسام بیان کړه دوا، او دریم نمبر ویل چې استحسان بالنص بالاجماع بالضرورت دا په قیاس باندې راجح وي، او بقیاس الخفی چې دی دا به د قیاس سره لانجه کوي به منګورو چې اثر د چا قوي دی هغه له ترجیح ورکو. دا وشوله. اوس راشي درې مسلې وشوي کنه. څلورمه د استحسان مسله واوري، څلورمه شو کنه تعریف او به تقسیم او به ترجیح مسله وا. اوس څلورمه ځکه کې ذهن کې کینه وای. توجه ده مولوی صاحب تاسو نور الانوار کې ویلي د استحسان د اولنی درې اقسام کوم چې په قیاس باندې علی الاطلاق راجح دي. مولوی صاحب دې کې حکم خلاف القیاس لګیدلې، حکم صحیح او کله چې حکم خلاف القیاس ولګي تاسو په د خپل مورد پورې خاصی کړي. لنډه دا ده چې د استحسان کوم اولنی درې صورتونه دي، دې کې کوم حکم وارد شي دې باندې بل څوک نشو ور قیاس کولای چې دا حکم التبوس بس خبره ختمه زده شوله. او د قیاس استحسان کم څلورم صورت دی چې هغې ته موږ استحسان بقیاس الخفي وایو، هغه بالکل د قیاس مرګری دی. پوه شوئ پې چې د قیاس مرګری دی هغې کې کوم حکم وارد وي هغه کوم حکم ثابتی داسې ووایه هغه موږ بلې فرع ته بل مقیس ته متعدي کولی شو، بل څوک په دې باندې ور قیاس کولی شو ځکه د قیاس موافق حکم یې هغې کې قیاس موافق حکم بل ته متعدي کولی شي. خبر حل شوله که نه؟ پوه شوئ؟ ورته وګورئ دا زموږ د استحسان په سبق کې څلورمه خبره شو. ثم المستحسن بالقیاس بیا هغه حکم چې استحسانا ثابت وي بالقیاس الخفي د قیاس خفي په وجه یصح تعدیته سیده چې دا حکم من متعدی کو یعنی مقیس علیه نه مقیس تواړو بخلاف المستحسن بالاثر په خلاف دا حکم چې کوم مستحسن بالاثر وي یعنی استحسان بالاثر نه ثابت وي والاجماع نه ثابت وي او ضرورت نه ثابت وي نو بخلاف څه معنا دا حکم بل ته متعدی کولای نشي. دا شولا مثالونه ولې استحسان بالاثر مثال بیا سلام وا ما تاسو بیا سلام مبارک ویلو قیاس تقاضا دا کی دا دیني جایز ځکه مبیا نه موجوده او مبیا چې نه موجوده نو بیا خو باطل ای باقاعده فاسده خلا پرې ده صحیح باطل ای خو استحسانا جایز د نص په وارد ده من اسلم منکم فليسلم فی کیل المعلوم من حدیث ده تاسو کولای شي بیا سلام نو هغه د وجه من قیاس پرې خودلو په دې پوه شولې. اوس سوال دا دی چې بل څوک من په دې بیا سلام ور قیاس کولی شو بل بیا چې هغې کې مبیا نه موجوده او موږ بیا جایز کوی نه چې دا کار نه شو کولی هلته خلاف القیاس وارد دی. چپ که د اوسه تاسو پوه شوئ که نه. دویم صورت استثناء ما تاسو ته پرون ویلي استثناء دا نن سبا ډېره غټه معامله د استثناء والا ښه نن سبا کم مروجه جدید وقود کیږي که نه لکه تاسو ذهن کې به د پل جوړول ټیکهدار پل جوړوي سړک جوړوي یو د غټ غټ بلډینګونه جوړوي دا ټول په استثناء معنی کیږي. رسۍ په دې استثناء ویلی کیږي آرډر معنی په چا کار کول یا چاله په آرډر معنی کار کول. مثلا زه دې سړي ته ویم زما څپلۍ په کار دي ماله به جوړې موچي ته خلک وایي که نه هغه ورته مقدار د څپلو بیان کی وسط د څپلو ورته بیان کی البته
کله به جوړې موده پکې نه معلومه ځکه موده کې بیان کړه مون قیاس کې ویل نورانو قیاس کې په خو دې بای سلام جوړیږي پیسې کې ور ادا کړل لیکن حالان کې بای سلام کې پیسې ور ادا کول ضروری دي وردا فرقونه دي استثناء بای سلام کې دې ته استثناء وایي برحال استثناء کې دې سړي لږه پیسې ورکما یا ورکو من رسته ورکو وسی ورنکم رسته ورکو ما وقت فی الحال وشي حالان کې مبیا مینس کې شته نه نو بکار دا ابای جایز نه وي خو استحسان بالاجماع دته استحسان بالتعامل دته استحسان بالعرف لیکي من نن درس وکړو د دې کا فرق مقوا تاسو به واوري ان شاء الله العاده محکمه او قد درس به عرف کم معتبر دی او کم نه دی عرف چاته وي عادت چاته وي عرف او عادت کې فرق څه دی او به عرف به معتبر شرایط څو دي څلور شرایط دي دا وګړه قصه ده بهرحال عرف په جمعنی خلق قیاس پریدي کا دقه ته ویل کېږي استحسان بالاجماع ماغو تلته ویل چې موږ عرف په وجه قیاس پریدي د دې بل تعبیر څه دی استحسان بالاجماع بل تعبیر استحسان بالتعامل لخلق وی تعامل د وجه نه قیاس پریدي وای کنه خجی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زمانه نه تر اوسه پورې د استثناء معاملہ را روانه ده نص په کې سبانه دی او چې جایز دي حالانکه قاعده تقاضا ده د مبیا موجود نه د وای دی جایز نه جایز وي خو بهم جایز ده ولی استحسان بالاجماع نو بل څوک په دې ور قیاس کولای شو نه جدا نشو کولای نه رسېږي استحسان به ضرورت د بار مثال تاسو لږ توجه وکړئ دا حوض چې ناپاک شي کنه تالاب نجس شي تاسو په دغه حکم دار د اوبته رو باسي لکه ټنکی چې ناپاک شي اوبته رو باسي بس اوبته مکمل را ختمه کوي نور به کې ورواچي وي نور به پاکي ټنکی راته شکه نور به ورواچي وي نور به بچي پاکي وي حالانکه قیاس تقاضا دا کوي کنه چې دا پاک نشي دغه شان کو یادي غیري چیندار اچ نجس شي چیندار دې ټیک ده نو که غیر چیندار دې ټول وبته رو باسي تاسو هدايه کې ویلي او که چیندار دې نو 200 وو کې امام محمد رحم الله قول مفتابی دې دمرته رو باسي بس پاک بشي څه دا کنه قیاس تقاضا دا کوي چې پاک دي نشي ولی چې توبه نجس دي کنه دا څه طالب نه رو باسي ټنکی نه رو باسي کوی نه رو باسي دی غاړو غاړو سره بلګي کنه یکم سے پوری وبو ډب وی هغه ځای سره لګېدلی کنه تر وبو مکمل را لري کې نغه دی ولونه خو نجس دي لکه د نوري بور واچي د نجس دی ولونه سره به ولګي هم نجس شي به بتدار وباسي به بنوري ورچي به بغم نجس کیږي تر قیامت به دقه تشول وړکول کې کدا شي چې کوي تاسو پیږئ کنه ځان ته شي وغړ کوي ځان ته شي وغړ کوي اول ځان ډکې رښته به ځان ته شي غړ کې کی څم پګنی تاسو به خبره پوه شئ خو دې کې حرج دی ښه دې معنی خپله ماده ده الضرورة تدفع بقدر الامکان دا ضرورت والدی ښه المشقة تجلب التيسير الامر اذا ضاق اتسع اوس مشقت دی وای دا خو ډېره مشکل شي چې موږ داسې کار کوو نو بس دې ته استحسان به ضرورت وي هلته موږ په عامه فقه کې ورته آسان نوم وایو ضرورت په وجه الضرورات تبيح المحظورات ویلې کنه ممنوعات هم جایز کوي عدالت و استحسان به ضرورت دی دای بل نوم دی خبره یو ده نو بس مونږ وایي چې حرج دی لکه بس وبتي وچې رو باسه کنه وچې معنی پاک وبتي مکمل رو باسه نور روچه وس پاک شو نورې قصې پرېږده پوه شئ دغه شان لوښی دی نجس شو نو د قیاس تقاضا کوي دا لوښی دی پاک نشي ولې د پاکېدو طریقه دا نه چوړ کې به وبتي وباسي یو پیره دوه پیرې درې پیرې نه چوړ کېږي نو موږ به تر څو لوښي ارته حرج دی پس ورکی کمړه یو پیر دو پیری وینځي درې پیری وینځي بس پاک شو پوه شئ په نو اوس موږ په دې وای نور څوک ور قیاس کولی شو کپړه ګنده شوله او بس اسی بوبت وی کنه چوړوي ما پاک شو نه پاکیږي لکه پوه شئ په کنه وګورئ البته یو مسله ور سره اوټ واورئ ټنکی چې نه پاک شي کنه نجاست په ګول ویږي دا الله نه پاک کیږي یا تالاب چې دا کله غټ نه ښه کبیر هاوس چې وته وی لوی نه لوی څه دی بس لوی کې آسانه دا ده چې شری لس غز نه
چې کله لوی به نه ناپاکه کېږي 10 ګزه پلنو اوږدو معنی 10 ګزه شری څومره دی دام غټه لانجه ده نو دام پسې واورئ شری ګز یو نیم پوټي څو پوټي یو نیم پوټي نو دا څو پوټه جوړیږي 10 ګزه په څو پوټه شي 15 پوټه شو کنه نو 15 پوټه یو طرف بل طرف دومره چې وا دا غټه ده نجاست روغ ورځي د لقته نه لري که بس وبا پاکي دي اګه دینه وړه وخت ټینګي د طالب دی به نه پاکيږي به د هغه د پاکېدل یو طریقه وخت من بیان کړله چې وبته ټول را لري کا ته سیده کنه یو بل طریقه مسان نشته هغه دا چې یو طرف ته وبو ور را چالو کوړه وبل طرف ته بمب کولاو کا ټینګي دا یا طالب دی خلی کولاو کا یو طرف ته بو ته پاکي وبر روان شي او ورکوټه طالب ورکوټه ټینګي یادوم کوم چې نجاسه شوی دا دغه د پاکوالو طریقه وایو بل طرف ته وتی وبر روان شي یو طرف ته وو تر روان شي نو مایي جاری دي جوړې شولې او مایي جاری چې هغه نجاست سره ناپاک کیږي نه پس پاک شي څومره پرې د مړ بس غالب ګمان دراله منټ 2 منټه دوړو طرفونو ته وبکلاو پرې د بس پاک شولې پوه شولې کوم دې دور رسیدلو خجي وتدهير الحياة كالسلام والاستثناء وتدهير الحياض لك باك وله زن والآبار يودك يانو والأواني يودلوخو ألا ترى أن اختلاف في الثمن ديك صاحب دي هدائی مستقل بابي خير باب التحالف تاقي سبب يوكو